پیلٹن ہو نہ ہمیاش کے درے لکھ روپے پیلٹن سری اور کوئی غریب سڑے او کمرہ جوڑے یو برنڈہ جوڑے زان لا زویلا سنگ بے جوڑے سیمنٹ کم زیتا ہو رسید او شتے نا مزدار خبر دارا ار سر بار نہ روان دی بار مانی خود سکولی نشی تا سر ڈالر نشتے ار سر ڈالر سر تڑلی دی رپا سے پہ ناسی غلو داغی غلو صرف یو کار دے چې خپل کیسونه کلیر کی خپل غلاګانی چې کومې کړې دي هغه پاکې کی د 50 کروڑ نه وی چې یو روپۍ کمای په امانه کیس نه کیږي نو په داسې حساب کتاب سره ځان له قانون جوړ کو چې هغه ټولې پاربونو کې کوئی دین پاربونو روپۍ دي په کرباو خو په ټوټو کې کړې دي نو 1.5 کروڑ روپۍ 1.5 کروڑ روپۍ څه کم 50 کروڑ روپۍ او ټول کیسونه وزیر اعظم شہباز شریف کیس کلیئر شو د وزیر خزانه زاکدار کلیس کلیئر شو د زرداری دی کلیئر شو رب الاول دی د مریم دی کلیئر شو پلار بار دی هغه تم واشنگ مشین کې نه پاکول بندوبست دی دا نور کلیئر شو دا گرانی چې کله عمران خان حکومت کې په 1100 روپۍ تروړه وا مولانا صاحب هم چغې والی در مې په گرانی دا اسفندیار خان هم چغې والی گرانی دا دغه چې کوم دی بلاول او پلار مو چې گرانی دا ورسره د نورو چې کوم دی نو نواز شریف تی مو گرانی دا نن په 3000 روپۍ تروړه نه هیڅوک نه وای گرانی دا میډیا غلې ده سیاستدانان غلې دي اختیارمند غلې دي او غریب سړی تړپېږي د دغه په شان دا خو راغه چا نه تپوس پکار دی چې چا په کور کې دوه وخته ډوډۍ نشته بدر منیر وای وی سړی راشي وای چې په یو تروړه کار نه کیږي خود به نه کیږي په کور کې لس دولس کسان دي یو تروړه یو وخت کیږي یا دوه وخت کیږي دوه ورځې پس بیا فا کیږي څنګه به گزاره کیږي تاسو ته دا ویل غواړو چې دا فیصله به تاسو کوئ دا ځوانان خصوصا او مشران هم چې دا نورې پاټو کې کوم خلک دی دې پسې لړ شه مینت ورته وکړئ او دا پارټي مذهب نه دی دا پارٹی دا دے دا پارا دا دا ستا نظریہ دا ستا سوچ دے کہ تے او اغلا کہ یا تا دوبائی ستا را روان نسل دوبائی ستا مل دوبائی پاکستان دوبائی را پاکستان سر زیادے کئی تا سپا غم مانے اغا خو پیداگیر کئی اوزان چھتا کئی ستا پا پخبی مانے سا پیٹے خطل دے تا چھے کم دنو اغا پورے دے ڈگ ڈگے راغ سے راغ پسی گا گئے بھائی راغ خلاف اترے گا کرمہ ٹینے شی نوے آواز والا نشی ورکو لے رہا ووٹ پسیر یہ والا آواز ورکا را پاس سراوشنا جنڈا پا بلے ہو لگا اور ادی خلاف جہاد ہو کا صرف ٹوپک راغ سے لو جنگ لتلل نری دا ظلم او دا جبر خلاف ہم اترے دل جہاد دے دا نفس خلاف اترے دل ہم جہاد دے دا ظالم نظام او د ظالمانو د حکمرانو خلاف ودریدل هم جهاد دی خو جنگ کولو ته ضرورت نه چې موږ تاسو وایو ټوپک راواله او جنگ کوو جنگ ته ضرورت نشته موږ تاسو وایو ودریږه خپل حق ته پاره او هغه ځای کې ودریږه چې کم خلک په تا خپه کیږي په وړې نالې کوسي په ستنه او په ټرانسفارمر او په روډ باندې دا به کیدل نه خو یو کالو نه کیږي کله لږ شوي دي اوس ډېر شوي یا مخکې به لږ لږ کېدل اوس ډېر زیاتو شو خو کو زه تا ته د میر دا غاړه او دا چار چاپېره چل ټول له سرو زلو کوم او دننه په کور کې ستا بچي ناري په تا باندې دا هیڅ هم نه لګي او کله چې ستا اختیار غل سره وي ته ترقي کولی نه شي د دې حجرې یا د دې دوکان چابي به یو لس منټو له مالک چې کوم دی یو غل سړي له ورکړي چې زه در دې بچایي پورې ځمه دا چابي والا بیا راځم بیا د ناخلم کو اجرا کې تر نه هیڅ سم نه ته چې کوم دنو بیٹه کی اور پاسه په دروازه لګی درې تالې په والی اغه چا بي ولم سوګ نه ورکي نه ورکي ولا کړ د 22 کروڑ عوام چې پای کې ستا پټې نه ستا کورم نه ستا دکانم نه ستا بچیم نه ستا زنانم نه ستا سپینګریم نه ستا ځوانانم نه رای روان مستقبلم نه او دا غي اختیار دی او غل عمران خان وای اودره گه حقیقی ازادی دا حق او سچ سر اودره گه در مومن مسلمان معنی فرض دی
زورور ایمان والا سړی چې غلط کار ویني سړی له بلاس نیسی आवाज به ولا ورکی کمزور ایمان والا به ته مخړی پړه کې ورته بد وي پابسی ته نو کوم زورور والا نیو سړی له لاس نشونی وي گریوان ته ولا لاس نشو چوله بد خورته ویلی شو مخالفت حکومت شو پچ په خلو په خپل ځای کې خپل حق ته پاره پټیک ځای خود رې دی شو تا پس یم مزبدل ته مری ته ناراضی تاله سو په سر باندې ټوپک نګ دی کوتره تاریخ انصاف جنډا ګل لګه دا ته په خپل مینه باندې لګه لګه او دا درته وایم عمران خان له حکومت نه راکوس کو خلک ټول بار روته دهشتګرده داوی په ولا ګولې د غداره په ولا ګولې خلک ولا بار روته سلور دز ویشو خلک بیا بار روته نه دا خلک سړی کېدو والا دی او نه عمران خان سړی کېدو والا دی اورته ویلې دي چې تر سو ما کې ساده او زما په وجود کې اخیرانه کترم نه ویني کنه زبرستا سو مقابله کوم ردی ملک ته پاره آیا زدا ویم چې هغه سلور دز لګي او اگر استاره پاره استاره بچی ده پاره استاره بند پاره آواز کوي ته بر خپل ځان ده پاره آواز کوي تاسو بر خپل ځان ده پاره آواز کوي آواز به اوچته وي د عمران خان ته پاره نه خپل ځان ده پاره خپل روان نسل ده پاره او فیصله کون الیکشن ده ګرځي غلب بیا برا پاسي اوس په میدان به ګرم کی یو ډوګ ډوګې برا ته کوي ماما برا ولی کاکا برا ولی ستاسو د قسمی بینر ورته لګوي غل سړی زما خواله را نشي ستاور د غل سړی یو ډاک نه لري ستاور ته دغه ګڼ کپانو چې کوم دنو ستاره اوټه اقدار نه لري ته به ټیک ځای کې ورکه او په ټیک خلکو له به ورکه او خو خلکو له به ورکه چې کوم په تا باندې مین دي استاد به تر دې لپاره کار کوي ځوانانو ته وایم چې کوم عمران خان ټول یوت ته بیان کوي چې زما سپایان دي زما دا یوت یوت به ودرېږي سپینګیرو تر دې ځای پورې منډه ووهله جنډه ستا او زما په لاس کې ده زه او ته به دا فیصله کوو چې آیا دا پاکستان مونږ د غل سړي په لاس چلو او که دا مونږ د ټیک سړي په لاس باندې چلو او انشاءالله دا به مونږ د ټیک سړي په لاس باندې چلو دا به مونږ د غلو په لاس باندې نه چلو انشاءالله دا زموږ یاد دی نعره تکبیر پاکستان تحریک انصاف زنده باد غلام خان باقی پاتې مونږ نه کړې ما خبره راغونډوم مونږ او تاسو نن زمینی الیکشن کې په دې حلقه باندې قومي اسمبلی الیکشن کې ان شاء الله زما تاسو درخواست چې پابسو یو ټول او مونږ سره به عمران خان پیغام کور کور ته وړه ان شاء الله پارٹی به ان شاء الله ټیکټ به اعلان وکړي او دغه به کې ان شاء الله راغې د پاره تبلیغ کول دی دعوت چلول دی کور په کور چم په چم باندې ګرځېدل دی دا ستا او زما په شریکه کار دی یوازې د عمران خان کار نه دی د عمران خان لپاره نه خپل ځان لپاره به ودرېږو ان شاء الله ٹھیک ده کنه د خپل ملک دی خپل پاکستان لپاره به ودرېږو بل ستاسو پیهور آی لیول کینال ایکسټینشن دې علاقې ته بلا فائده ده په ریلوی نیر کې به بلا نیرونه او دغه جوړېږي مشرف صاحب دې الله وبخښي ټولو مړو سره آ چې کله دلته مونږ راوستې په 2006 کې زما په خیال هغه وخت کې پای باندې مونږه یې منظوري کړې وه بیا پرې مونږ کار کوو کوو ماشاءالله اور تحریک انصاف په حکومت کې هغه منصوبه شکل کې راغله او هغې کې اوس کار کېږي لګیا د دې ټولې علاقې ته فایده ده ستا دا لوی نیر د غلامانه پرمولو ګواټې جگنا تراریانه پورې 45 کیلومیټر دا روډ دی دا مې دلته په پروګرام کې اچولی دی انشاءالله د ایشین ډیولپمنټ بینک پروګرام دی چونکه رہی آپ پروگرام میں ٹائم لگی تارا اربون روپو منصوبہ دا روڈ بنتا دا سی جوڑی کی سنگر تجھے مردان سواب ہے یا جی کم دینا دینا چھوٹا لاہور روڈ جوڑی کی انشاءاللہ بالکل بموت بھائی صحت کارڈ خو اصل سر سم نہ دیر چا سر صحت کارڈ دے خلقو با پیلا جنم کڑی در تا کڑی نی پیلا جنم یا چم کونڈ کے باکی کڑی دا دل تحریک انصاف غم کڑی دے ستاسو بچو تا پس کنونو کے قرآن تعلیمات خے دا تحریک انصاف کڑی دے دین داوادارو نه الله دا کار نه غسته د پښتو او پاکستان او روټي کپڑا مکان نه الله دا کار نه غسته دا چې کوم د تحریک انصاف نه د صحت کارډم د تحریک انصاف کړی دی د قران تعلیمات په سکولو کې د تحریک انصاف نه الله کار غسته دی دا نور مردان ثواب روډ دینا چوټا لاور روډ شاه منصور روډ دا چې کوم د شاه منصور ته چې کوم 18 کروڑ په مودري کا کاری فند دی
دا در طرف ډاګې نه جوړي کې لګیا دی شاه منصور اسپیټال د شپږ ور برپو منصوبه را په دغه کې چې کوم نه کونډه کې زنانو د ماشومان او سلور ور برپو اسپیټال جوړي کې لګیا ستار پاره دی د سره سره نن چې دا وړه راځي دام د دې صوبایي حکومت د تحریک انصاف دا فیصله کړې او داخله نه خبره کوم چې موږ کوم وي غربت ته ګراني ده به شکه نالې او کوسي روډونه دې کم جوړ شي خو خلک نار دې 35 ارب روپۍ سالانه دا دې کال به صوبایي حکومت دا پروګرام چې دا دې خلکو ته وړ په نیم قیمت ورکوي چې دې خلکو ته لږ ریلیف ملاو شي کم خلکو چې ګرانۍ خلاف آواز اوچتو هغه اقتدار په کورسو ناستي سیاسي مکس اچار چې دی هغوی په خپل مورداره کې شوم ورکړی دا په خپل مزو کې دی خو تاسو صرف دا وایم چې بیدار شي ویښ شي او د تحریک انصاف د عمران خان دا پرچار کور کور ته ورسوي انشاءالله ٹھیک ده او دا جنډا او دا ټوپۍ اوچته چې کوم دی نو دا چې کوم دی اچوي دا د ښو خلکو ټوپۍ ده او دا د ښو خلکو جنډه ده دا په پاکستان مین دي او دا د عمران خان پروګرام دی الله هم کورونو کې خیر او برکت واچو سکول دی کې اب هم انشاءالله خپل پروګرام کې واچو یا داسې نورې لارې اب هم چې اوس حکومت جوړیږي انشاءالله ټلیفون کړی دی چې صاحب الله به خیر کړي بهرحال الله دې زموږ ستاسو نه راضي شي الله موږ سوای پایمن